السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اولسم سپرا سورة یونس آیت نمبر دا اتلسم آیت نمبر 18. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سبحانه وتعالى عما يشركون. د ماډیر عزت مند اوریدونکو الله رب العزت د مشرکین مبارک فرمایي ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. او دا خلق دوی سوا دی الله نه هغه چاته عبادت کوي چې نه خو دوی ته تکلیف رسول شي او نه دوی ته فایده رسول شي، یعنی ګټه او نقصان، فایده او نقصان او تکلیف او نقصان دا خدای الله په اختیار کې ده. نو په کار چې سړی الله ته عبادت وکړي. یو صدا غوښتي خبره ده، او که یو سړی الله نه علاوه د بل چا عبادت کوي او دا هغه چاته عبادت کوي چې هغه نه دې ته تکلیف ورکولی شي او نه نقصان ورکولی شي، که هغه بت ته، که هغه قبر ته، که هغه یو انسان ده، که هغه یو زیارت ده، که هغه یو ونه ده، که هغه اور ده، که هغه انور ده، که هغه سپوږمۍ ده. دا مشرکین هم دې ته عبادت کوي که نه همدغه شونه دي. نو دا خو هغه شیونه دي چې دا په خپل د الله مخلوق ده او د خلقو خدای درجه ته رسولي دي. نو دا بیوقوف خلق دي، دا پوهیږي نه دا خلق. دا خو یوه خبره شوه، دې پورې دا خبره تاسو یاد ساتئ چې دوی عبادت هغه چاته کوي چې نه دوی ته فایده رسولی شي او نه نقصان رسولی شي. ولې؟ ځکه چې فایده او نقصان دا د الله په اختیار کې ده. دا یوه خبره شوه. اوس دویمه خبر الله فرمایي وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. او دغه مشرکین یای دغه بت پرست یا مشرکین دوی داسې خبره کوي چې دغه د مخدایان چې دي، که هغه بت ته، که هغه قبر ده، که هغه زیارت ده، که هغه انسان ده، که هغه نور ده او که هغه سپوږمۍ ده او که هغه اور ده چې د خلک ورته عبادت کوي، دوی داسې یای هؤلاء شفعاؤنا عند الله، چې دغه شیونه چې د مور ته عبادت کوو دا د مونږ سفارشیان دي د الله په نیز باندې یا د الله په دربار کې، یعنی قیامت پورې چې به دغه شونه د مونږ سفارش کوي. دا د مکی مشرکینو هم دا خبره کوله چې مونږ د بت ته سجده ځکه لګو چې بت ذریعه سره زلفا الی الله، مونږ الله ته ځان نږدې کوو. او کنن کوم مشرک ته نن چې هغه ظاهر بل ځان ته مسلمانم یی او چې هغه قبر ته سجدا کوي، چې هغه نه ته پوښتنه وکړي چې ته د قبر ته سجدا ویلې کوي، دا خو تا ته نه تکلیف ورکولی شي نه نقصان، هغه تا ته یي چې دې ذریعې سره زه الله ته ځان رسوم. همدارنګه یو انسان ده چې ژوندی ده، چې هغه ته هر څه نوم ورکوي، چې ژوندی ده، دا خلک هغه ته سجدې لګوي، خلق هغه ته سر ټیټوي چې ته ورته وایي چې دا خو انسان ده، دې ته سر ته ویلې ټیټوي، دې ته سجده ویلې لګوي، دې نه مدد ویلې غواړي، دی به تا ته وایي چې دې ذریعې سره زه الله ته ځان نږدې کوم. همدارنګې بل شی او بل شی او بل شی. نو د هغه وخت مشرکین او د نن مشرکین د دوی کې یوه طریقه ده. نو چې الله ته ځان نږدې کوي خو ډایرک الله سره خبرې وکړه، ته عبادت کوا، الله ته سوال کوا، ته قرآن یا د الله سره خبرې دي، شپې تهجد ته پاڅه د الله سره خبرې دي، د الله سره ملاقات. نو چې بل څوک منځ کې واسطه جوړوي خو ډایرک
بلا واسطه الله تعالی سره خبرې وکړه، بلا واسطه او الله تعالی په خپلم دا یایي چې ما نه ډایرکټ سوال کوا، ما نه ډایرکټ دعا کوا، ما عبادت ډایرکټ د ما عبادت کوا، منځ کې بل څوک مر ولا، منځ کې واسطې مر ولا. نو الله تعالی فرمایي مخکې نبی علیہ السلام ته قل اے پیغمبر ته دوی ته ویا اتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض. آیا تاسو خبر ورکوي الله ته په هغه شی سره چې الله تعالی نه پیژني یا الله تعالی دا نه معلوم پاسمانونو او پزمکه کې؟ یعنی چې تاسو دا خبره کوي چې دا د مو خدایان دي او دې ذریعہ سمو الله ته ځان رسو، نو په دې باندې الله نه پوهیدو. نو الله به تاسو ته ویلي وای کنه چې ما ته ځان رسوي، نو په قبر ځان را ورسوه، په بت باندې ځان را ورسوه، په زیارت ذریعہ سره ځان را ورسوه، انسان ذریعہ سره ځان را ورسوه چې د کوم انسان ته خلق سجدي لګوي. نو دا الله ته نه معلوم ویلي، دا خلق ځان نه دا طریقہ جوړ کړی دا. سبحانه وتعالى پاک د الله ذات، د الله ذات پاک دا وتعالى او ډیر اوچتا. اما یشرکون د هغه شیونو نه چې دوی شریکوي الله سره، الله دین ډیر اوچتا، الله تعالی دین ډیر لوی دا. اوس ترجمه ته متوجه شو. ويعبدون او داخله کې عبادت کوي من دون الله ما سوا دی الله نا، ما دی اغشی لا يضرهم چې ضرر نشي رسول دویتا، ولا ينفعهم او نه فائدہ رسول شي دویتا. ويقولون او یی دوی هؤلاء چې دغه خدایان شفعاؤنا دی مونږه سفرشیان دی عند الله د الله په دربار کې. قل دور تویا په جواب کې اے پیغمبره اتنبئون الله، آیا تاسو خبر ورکوي الله ته بما په هغه شي سره لا يعلمو فی السماوات ولا فی الارض چې نه پیژني هغه یا نه د معلوم الله ته په اسمانونو په ځمکه کې، یا نه د خبر الله د هغه شي نه په اسمانونو په ځمکه کې. سبحانه پاک د الله تعالی وتعالى وچتا اما د هغه شیونو نه یشرکون چې دوی شریکوي الله سره. الله تعالی د په دې سبق باندې متپویا او الله تعالی د په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا